په منځ کې الله د مانځه خبره کوي او د دې نه بعد به بیا د طلاقو مسله بیانېږي او په منځ کې مسله د څه راله د مانځه. یو سړی ویلی شي چې ولې، نو جواب دا دی اشاره دې طرف ته ده د قرآن کې ډېر رازونه پراته دي او ځکه دې قرآن ته ویلی شوي دي القرآن الحکیم، هغه کتاب چې هغه ده د حکمتونو نه ډک دی ډک. و دې کې د حکمت ته ګوره د طلاقو مسله، منځ کې د مانځه مسله، بیا د طلاقو مسله. اشاره دې طرف ته ده چې په کوم کور کې د منځونو اهتمام ډیر کیږي هغه کورونه الله رب العزت د اختلافاتو نه ساتلي دي. دا پکې منځ کې حکمت چې کوم کور کې مونځ اودس کیږي هلته اختلافات ډیر نه. موږ دا نشو ویلی چې هلته اختلافات نه وي، اختلافات راځي له طبیعي دی خو ډیر نه وي، هغه کم وي، شاذ و نادر. حافظوا على الصلوات، حفاظت کوي په منځونو باندې. حفاظت د منځونو څنګه دی؟ ځان سره کېږدئ، په خپل وخت یې کوئ، د سړو دپاره د جمع سره یې کوئ، ارکان او واجبات شروط هر څه پورې د رسول صلی الله په طریقه یې کوئ. والصلاة الوسطى، او خاص په منځ منځني. دې باره کې د مفسرینو ډېر اقوال دي چې د منځني مونځ کم وي، حالانکه حدیث کې د دې ښه وضاحت راغلی دی، ښه واضحه چې منځنی مونځ چې دی دا د مازدیګري مونځ دی. منځنی مونځ کوم یو دی؟ دا د مازدیګري مونځ دی. رب العالمین خاص د مازدیګر د مونځ پکې یاد کړو. او منځنی دی د سهار او د ماسپښین او د ماښام او د ماسخوتن په منځ کې دی. ولې؟ ځکه چې دا د دمې وخت دی. یو که څوک ماسپښین دمه کړي ده د هغه دپاره دمې وخت دی. او که چېرته هغه زمانې ته شو چې د رسول الله وسلم په دور کې او نږدې وخته پورې زموږ په علاقو کې لکه ماښام نه مخکې به بازارونه هر څه شو بند شو، اوس هم په بعضو علاقو کې بند دي. نو د مازدیګر دا وخت چې کوم دی دا ښه ګرم د تجارت وخت دی. اخري وخت کې تجارت ډیری او ګرم شي، نو چې په داسې ټیم کې یا خو د دمې وخت دی یا ښه ګرم د تجارت او د دنیا د ګټلو وخت دی او یو سړی منزل راځي خو مؤمن دی که نه. ځکه د مازدیګر مونځ خاص ذکر کو. او حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي من ترک صلاة العصر، صحیح حدیث دی امام بخاري راوړی، چا چې د مازدیګر مونځ پرېښو فقط حبط عملو، د اعمال ټول برباد شو. او یو حدیث کې داسې راځي، دا په صحیح مسلم کې دی، په صحیح بخاري کې هم دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي من فاتته صلاة العصر، د چا چې د مازدیګر مونځ پاتې شو لکه د ده اهل و عیال او مال او هر څه چې تباه و برباد شي. نو خاص د دې تذکیره پکې راغله. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، او ودرېږئ الله ته عجزي کوونکي، الله ته ودرېږئ عجزي کوونکي، خشوع په ځان کې راولئ. الله ته ودرېږئ غلي، دا خبره هم صحیح ده، ځکه چې کله خشوع وي نو انسان غلی. ابرز ما تاسو ته بیا درته وایم تفسیر اوږدول ګران کار نه دی، اسان. او چې خشوع باره کې خبرې شروع کړو دا ځان له اوږده موضوع ده، دا په خپلو ځایونو کې موږ تفصیل ذکر کړی. لنډه ته دا ووایم چې په زړه کې د خشوع وه په اندامونو به راښکاره شي. چې کله د یو سړی ولیدو په مانځه کې ولاړ دی غلی، غلی مطلب دا نه چې بلکل څه نه وایي، هغه څه نه کوي او هغه څه نه وایي چې د هغې تعلق د مانځه سره نشته. پوه شئ چې دې سړي په زړه کې عاجزي ده الله ته، هغه په اندامونو راښکاره شو. یو سړی داسې ولاړ دی لکه د کجورې تنه، حرکت نه کوي، په توجه سره سجدې دې ځي ته ګوري،
او یو سړی کله لګیا دی اوس ته ګیر رایه دی شمانځه کې دا چل به کوي څوک بټنې کولاوی بندوي څوک ټوپۍ برابروي څوک رومیال برابروي څوک پټکي کې ګوتې وهي څوک چې دی لستوڼي کتبره کوي ښه واضحه ده چې زړه کې خشوع داسې نشتي ځکه خو په اندامونو راښکاره نه شو نو وقوموا لله قانتین الله ته ودرېږئ عجزي کوونکي او غلي قنوت دا مطلب شو چې غلي ودرېږئ صحیحینو کې حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې زید بن ارقم رضی الله عنه وی كنا نتکلم فی الصلاة موږ په مانځه کې خبرې کولې اوله کې موږ په مانځه کې خبرې کولې يكلم الرجل صاحبه وهو الى جنبه في الصلاة خم برابر لکه مانځه کې به ولاړو او خوا کې ملګري ته به خبره وکړه بل حاجت به ورته ووایي سلام علیکم وعلیکم السلام خبرې به کېدې حتی نزلت تر دې چې الله دا آیت راولېږو وقوموا لله قانتین او ودرېږئ الله ته غلي دا آیت فأمرنا بالسکوت نو موږ ته امر وشو چې غلي به یئ ونهینا عن الکلام او بارایي خبرې به مانځه کې نه کېږي نو د دې نه بعد بیا صحابه کرام هغه غلي شو د مانځه دومره اهتمام دی فإن خفتم فرجالا أو ركبانا كويري دي تاسو نمونس کوي که پیاده یا سواری د یری په حالت کې صلاة الخوف او کم ملګري چې موږ سره د عمدة الاحکام په درسونو کینی کیدی شي ګومان خو ډېر ښه نه کومه ځکه ډېر ښه ګومان کول هم کله سړی وران کي دومره امید مې نه دی خو بیا مې امید شته چې ملګرو ته به مسلې یادي ما نږدې ذکر کړي د یرې د مانځه مسایل نو یرې حالات یو دا چې دشمن سره جنگ روان دی خو داسې جنگ دی چې موقع د مانځه پکې برابریږي چې ځان له ودرېږي او صفونه جوړ شي هغه طریقه موږ ذکر کړې وه تفصیلي د هغې ډېرې طریقې دي او سورة النساء کې به راځي دویم د یرې هغه حالات دي چې جنگ روان دی د سره پکې د ودرېدو او د صفونو د جوړولو څه موقع نه برابریږي الله وایي مونځ به کې که پیاده او که سوري بل څه عذر دی په سرې چې بوج دی د هغه عذر به قبول نه شي کار نه چې ناوخته راغلی عذر به څه کوو او یا د ملګرو سره گپ شپ پکې څه گنجایش نه کېږي ستړی دی او یا په چکر دی یا مزدورۍ کې دی الله اکبر الله وایي که جهاد کې که نه او د ودرېدو درته موقع هم نه میلاویږي په روانه یې کوه په سورلۍ سوري که نه په سورلۍ یې کوه مونځ نه ساقطېږي مونځ هله ساقطېږي چې کله مړ شي یا عقل کار پرېږدي او استاد وی د ماشومانانو نه تپوس کړی و وی مونځ څوک نه کوي نو د هغه خو یو مطلب و ماشوم دا سوال په بل طریقه واغستو یا هغه ووی چې مړ شي هغه مونځ نه کوي دا صحیح جواب دی او یو پکې دا ووی چې کافر یې هغه مونځ نه کوي دا جوابونه دې ماشومانانو ته پکار دي چې موږ یې زده کړو ځان ته یې معلومه کړو چې مړ شي مونځ نه کوي او چې کافر یې مونځ نه کوي ورسره بله والی چې عقل یې کار نه کوي هغه مونځ نشتي مونځ کوي بعض پکې راځي ګورئ بعض لیوني هم جومات کې ولاړي لیدلي مې چېرته که نه هسې چل وله نه ورځي خو ته پته یي چې یاره دا خلک لګیا دي څه عبادت کوي نو راشي ودرېږي پکې چې ما ورته یې نه کوو الله ته به څه عذر بیانوم فإذا أمنتم هر کله چې په امن شئ تاسو څنګه په امن شئ یره ختمه شو بارک الله فیک فاذکروا الله کما علمکم
نو یادوی الله لره لکه څنګه چې ښودنه کړې ده تاسو ته ما لم تکونوا تعلمون دا هغه طریقې چې تاسو پې نه پوهېدئ دغې دوه مسلې شوې یوه الله یاد که خو څنګه یاد که چې کومه طریقې درته ښولې په هغه طریقه د ځان نه به نوي طریقې نه راوباسي دویمه مسله پکې دا ده الله په منځ کې احسان هم خپل را یاد کړو وی په هغه طریقه یې یاده که هغه تا ته چې مخکې معلومه نه وه نو دا د الله احسان دی دا قرآن موږ ته معلوم دا خو الله موږ ته وښو دا حدیثونه دا دینداري دا د دین سره څه نه څه تړون تاسو ته دا د ورور د یو مخلص ملګري دا د زړه نه خبره درته وکړم چې کوم ملګرو له الله د دیندارۍ توفیق ورکړی هر وخت د الله دا شکر دي ادا کوي لکه څنګه چې موږ دا سألو کتبه راکوي چې په دې بېشماره خلکو کې الله رب العزت ما تعالی طاقت راکړي قرآن د بیانولو د اورېدو هغې باندې ځان پوه کول د معمولي خبرې نه دي ډوډۍ موږ هم خورو او هغه هم خوري کومله چې الله توفیق نه دی ورکړی دنیا نه به موږ هم ځو هغوی به هم ځي ها که هغوی پاتې کېدی د دنیا کې او موږ د دې دیندارۍ د لاسه تلې نو بیا به هم چا څه سوچ کولی چې یاره د دیندارۍ زموږ هغه ژوند لږ کم کړو یا هغوی ته د دنیا هر مزه میلاوېدی او موږ جو بس د هر څه نه محرومه کړي نه مزې خو دلته دي ټولې الله یې دا نعمت زموږ نه نه اخلي او الله یې د مرګه پورې موږ د دې مجالسو سره تړلي وساتي ته قرآن بند کړو تهدید یې وکړه دا یو آیت وایو ځکه چې دا د طلاقو سره تعلق ساتي نو چې دا یو آیت ختم کړو نو مسله به دا ختمه شي سبا نه به بله موضوع شروع شي اوس الله رب العزت بله مسله بیانوي هغه دا چې کوم خلک کم سړی مړه شو نو د دوی ښځې به د یو کاله پورې دکه خاون په کور کې وي نو په خرچه به څوک کوي د یو کاله پورې دا مسله چې ته نه اورېدلې د یو کاله پورې به هغه دغه کور نه نه ویستلی کېږي نو خرچه به څوک کوي د خاون وارثان بارک الله فیک دی جواب دی سخر لیور دوی به دا زنانه د کور نه نه وباسي څو پورې یو کاله پورې اوس خبره یاده کړئ چې پوه شئ او زه دا خبره مختصر کوم ځکه چې اخرنی وخت یې لږ منټ دوه پاتې دي بعض علما دا وایي د اسلام په اوله کې مسله داسې وه چې یو ښځې خاوند به مړ شو نو هغه به د یو کاله پورې په دغه کور کې به د هغې ځای و هغه به نه ویستلی کښې دا به دلته وخت تېروي یو کال به دا وخت تېروي بیا دا مسله منسوخ شوه په 4 میاشتو 10 ورځو سره چې هغه موږ مخکې ذکر کړو او بعض علما وایي چې نه دا منسوخ نه ده مسله مؤکده لازم چې کوم عدت دی د خاوند په کور کې هغه 4 میاشتې او 10 ورځې دی 4 میاشتې 10 ورځې زیاتی د کاله پورې الله رب العزت د دې کور د خلکو ته وایي چې تاسو سره ښه وکړئ کاله پورې به تاسو په دې خرچه هم کوئ او د کور نه مو وباسئ ونه رسېدی نو بعض علما وایي منسوخ ته اکثر علما دا وایي په اوله کې دا مسله داسې وه بیا 4 میاشتې او 10 ورځې شو او بعض علما وایي چې نه د آیت په خپل دغه باقي پاتې دی په دې به عمل کېږي نو څنګه وایي 4 میاشتې او 10 ورځې تېرول عدت دا لازم دي په دې باندې زیاتي د زنانه مرضي ده خو الله وایي که پاتې کېږي په دې کور کې نو د کاله پورې تاسو دا مه وباسئ دا م احسان دی ورسره که نه د کور کې پاتې شوې ده د خلکو سره راشه درشه شوي دي د خلکو یې خدمتونه کړي دي الله رب العزت وایي چې کاله پورې د دې په دې خرچه کوئ او مه وباسئ د کور دا احسان دی د دې ښځې سره
والذین یتوفون منکم وکسان چې مړه شي ستاسو نه ویذرون ازواج او پریږدي ښځې وصیة لازواجهم نو وصیت دې وکړي د ښځو خپلو دپاره وصیت به څوک کوي هغه مړ خاوند به وصیت کوي مړی چې ته وصیت کوي بارک الله فیک هغه خاوندان چې ژوندي دي د قبر نه وصیت کي هغوی دې دا وصیت وکړي وصیت به چاته کوي خپل وارثانو خپلوانو ته د څه وصیت به متاعا الى الحول غیر اخراج د فایدې ورکولو تر یو کاله پورې نه به یې ویستل د هغوی فإن خرجن نو که چېرته ووتې په خپله خوښه څلور میاشتې ولس ورځې پوره کړي او موږ ځو فلا جناح علیکم نو نشتی ګناه په تاسو فیما فعلن فی انفسهن من معروف په هغه څه کې چې کوي هغوی په ځانونو خپلو باندې د نیک کار نه کوم کارونه د هغوی دپاره روا دي کوي نو تاسو ورې بیا څه ګناه نشته لکه روا هغوی دپاره څه دي نکاح کوي سینګار کوي وزي د دې کور نه نو په دې کې څه ګناه نشته والله عزیز حکیم والله زورور حکمت والده وللمطلقات متاع بالمعروف او د پاره د طلاق شو ښځو فایدې ورکول دي په ښه طریقې سره او تفصیل ذکر شو که نه نو کومې ښځې سره چې نزدېکت شوی دی او مهر یې مقرر دی او طلاقه شوه تاسو دې کوي نزدېکت شوی دی پوره مهر دا ښه ده چې لا دې کې د شپه نه دی تېره شوې شپه تېره شي سهار به زموږ څه حال نو دا به مهر پوره ورکوي بیا هم علما وایي دې له فایده ورکول مستحب دي دی بعضو له واجب دي بعضو له مستحب دي څنګه مستحب کومه فایده ورکول لکه مهر ورته پاتې شو زیاتي پې ته څه هدیه ورکړي تحفه ورکړي جوړه جامه وله ورکړي خرچه وله ورکړي دا مستحب دي حقا علی المتقین دا لازمه ده په تقوا والو باندې تقوادار خلک الله وي دا کار کوي كذلك يبين الله لكم آياته دغه شان بیانې الله تاسو ته حکمونه خپل لعلکم تعقلون د دې دپاره چې تاسو د عقل نه کار واخلئ د څه دپاره لږه صحیح ده د څه دپاره بیانې چې تاسو د عقل نه کار واخلئ او د عقل نه کار اخیسته څنګه چې بالکل یې تیلی کې بند کړي او کېدي چې استعمال یې کړي یا کومې مسلې چې نن موږ ذکر کړي امید دی چې تاسو پرې رسېدلي او ډېرې مسلې موږ ذکر کړي خو د وخت د کمي د لاسه هغه ډېر تفصیل پکې ونه شي الله رب العزت دې موږ په قرآن باندې پوه کړي الله دې زموږ ژوند او مرګ د قرآن سره کړي الله دې په دې قرآن موږ ژوندي ساتي او په دې قرآن دې الله موږ مړه کړي او دغه قرآن والو په صف کې دی الله موږ د قیامت په ورځ راپاسي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد